سلام و وخت مو په خیر. نن چهارشنبه د رمال مریض کال د سور 11 نیټه ده. تاسو د مشرانو جرګې له ټلویزیون څخه د دې مهال خبري ټولګه ګورئ. ټولګه د مهمو خبرونو په سرټکو پیلو. د مشورتي لویې جرګې موده به وغځېږي. محمد عمر داودزی وایي ممکن د لویې مشورتي جرګې موده د یوې ورځې لپاره وغځېږي. د سولې په تړاو د شپږم ځل لپاره خبرې. امریکا له طالبانو سره په دوحه کې د شپږم پړاو خبرې پیلوي. او د وینزویلا د حکومت نه سکورېدل غواړي. د دې هیواد د مجلس مشر خوان ګوایدو له خپلو پلویانو څخه غوښتي چې پاڅون ته یې دوام ورکړي. اوس هم پوره خبرونه. زه میرویس سلامزوی یم. د افغان سولې په اړه د مشورتي لویې جرګې د جوړېدو کمیسیون مشر وایي ممکن یاده جرګه له خپلې ټاکل شوې نیټې څخه نوره هم وغځېږي. د سولې په اړه مشورتي لویه جرګه چې د تېرې دوشنبې په ورځ پرانیستل شوې وه پرون سه شنبه ناوخته یې اداري پلاوي وټاکل شول. محمد عمر داودزی وایي که څه هم د جرګې کار له ټاکل شوي مهالویش سره سم روان دی خو زیاتوي که چیرې د چهارشنبې د ورځې تر پایه د کاري کمیټو کارونه خلاص نشي ممکن دغه جرګه یوه یا هم نیمه ورځ نوره هم وغځېږي. د سولې د مشورتي لویې جرګې د جوړېدو کمیسیون مرستیال ضیاءالحق مرخیل وویل چې محمد افضل حدید، محمد عارف نورزی، کمال ساپې، حبیبه سورابي او منیره خونزاده د مشورتي لویې جرګې د مرستیالانو په توګه انتخاب شوي دي. همدارنګه رفیع الله حیدري، موسی رحیمي، عرفان الله، عاطفه طیب او ګلالۍ اکبري د دې جرګې د منشیانو په توګه غوره شوي دي. تر دې مخکې د سه شنبې په ورځ د مشورتي جرګې د 51 کمیټو لپاره مشران او منشیان ټاکل شوي او دې کمیټو خپل بحثونه پیل کړي وو. د سولې لویې جرګې هره کمیټه یو تنه غړي لري. دا چې د دې څلور ورځنۍ جرګې نیمایي وخت د جرګې د اداري پلاوي په ټاکلو او ابتدایي چارو ولګېد. د اندېښنې شته چې ښایي د سولې په تړاو او د اصلي بحثونو لپاره وخت کم پاتې شوی او جرګه ښایي څو نورو ورځو ته وغځېږي. خو د سولې مشورتي لویې جرګې د جوړېدو کمیسیون مرستیال ضیاءالحق مرخیل وایي چې د لویې جرګې کارونه د مهالویش سره سم روان دي او په ټاکلي وخت به بشپړ شي. ښاغلي مرخیل زیاته کړه چې د جرګې د کمیټو د مشرانو تر ټاکل کېدو وروسته یا د کمیټو عملاً کار پیل کړی دی. د مشورتي لویې جرګې د جوړېدو د کمیسیون چارواکي وایي چې د چهارشنبې په ورځ د جرګې غړي په خپلو اړونده کمیټو کې پر ټاکلو مسلو بحثونو ته دوام ورکړی. دوی تمه لري چې د پنجشنبې د ورځې تر پایه به وتوانیږي چې د روانې مشورتي لویې جرګې نتایج سره راټول او جرګه بشپړه کړي. د افغان سولې په اړه مشورتي لویه جرګه د دوشنبې په ورځ د ولسمشر محمد اشرف غني لخوا پرانیستل شوه. په دغه جرګه کې 3200 تنو ګډون کړی دی چې 300 تنې میلمانه او پاتې غړي دي. د جرګې غړي په بیلابیلو کمیټو کې له طالبانو سره د سولې په شرایطو او څرنګوالي په ټاکلو برخو کې بحثونه کوي او وروسته به یې د جرګې په عمومي غونډه کې شریکوي. ټاکل شوې ده چې د چهارشنبې په ورځ د قطر په دوحه کې د طالب استازو او امریکایي چارواکو ترمنځ د خبرو شپږم پړاو پیل شي. په ورته وخت کې زلمي خلیلزاد او د امریکا د بهرنیو چارو مرستیاله ایلس ویلز په دوحه کې د امریکایي چارواکو او طالب استازو ترمنځ د شپږم پړاو خبرو په درشل کې اسلام آباد ته تللې. همداراز زلمی خلیلزاد وایي پاکستان غواړي چې د سیمه ییز اجماع جوړېدو کې رغنده رول ولوبوي. خلیلزاد زیاته کړې چې د افغانستان د سولې د ملاتړ لپاره د سیمه ییز اجماع د عملي کېدو وخت را رسېدلی دی. له څه مودې ځنډ وروسته د وسلوالو طالبانو ویان پر ټویټر لیکلي چې نن چهارشنبه به د قطر په دوحه کې د طالب استازو او امریکایانو ترمنځ د مذاکراتو شپږم پړاو خبرې پیل شي.
دا خبره داسې مهال راپورته کیږي چې په کابل کې د سولې مشورتي لویه جرګه کې شاوخوا 3000 کسان له طالبانو سره د سولې په تړاو سلا مشورې کوي. همداراز طالبان وایي د طالبانو د سیاسي چارو مرستیال ملا برادر د اندونیزیا د بهرنیو چارو له وزیر او ورسره پلاوي سره لیدنه کړې ده او د افغانستان پر مسلې او له امریکایانو سره د سولې خبرو پر روان بهیر ورسره غږېدلی دي. په ورته وخت کې د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمی خلیزاد او د امریکا د بهرنیو چارو مرستیاله ایلس ویلز په دوحه کې د امریکایي چارواکو او طالب استازو ترمنځ د شپږم پړاو خبرو په درشل کې اسلام آباد ته تللي دي. ویل کېږي د دواړو خواو ترمنځ خبرې په افغانستان کې پر سولې د سیمې پر امنیت او دوه اړخیزو اړیکو ورټولې وې. اسلام آباد ته له تګ مخکې د افغان سولې لپاره زلمی خلیزاد کابل ته د خپل سفر پر مهال ویلي و چې په افغانستان کې سوله تر هغه نشي راتلی چې طالبان بدل نشي. په عین حال کې په قطر کې د طالبانو د دفتر د بیان سهیل شاهین له قوله په ریپورټونو کې ویل شوي چې طالبان هڅه کوي چې په راتلونکي پړاو خبرو کې پر هغو دوو موضوعګانې وروستي هوکړه وکړي چې وار د مخه پرې خبرې شوي دي. همداراز د افغانستان د سولې لپاره د واشنگټن ځانګړي استازي ویلي د افغانستان د سولې د ملاتړ لپاره د سیمه ایز اجماع د عملي کېدو وخت را رسیدلی دی. زلمی خلیزاد د سه شنبې په ورځ اسلام آباد ته د خپل سفر په پای کې پر خپل ټویټر وویل د یې هڅولي چې پاکستان غواړي د سیمې اجماع په جوړېدو کې رول ولوبوي. زلمی خلیزاد چې په تیرو 2 ورځو کې اسلام آباد کې له لوړپوړو پاکستاني چارواکو سره په خبرو بوخت و، همدارنګه ویلي پاکستان د بین الافغاني خبرو لپاره د هڅو ملاتړ کوي او په افغانستان کې د تاوتریخوالي کمیدو ته ژمن دی. د افغان خبریالانو له وژونکو سره د جدي چلن وشي. نړیوالې ټولنې د دې مطلب په څرګندولو سره د یو نامال ادرسه په یوې ګډه اعلامیه کې د مطبوعاتو د نړیوالې ورځې په درشل کې له افغان دولت څخه غوښتنه کړې چې د خبریالانو له وژونکو سره د جدي چلن وکړي. ملګرو ملتونو همدارنګه ویلي چې د بیان ازادي مسله یوازې په قانون کې راغلې خو تر اوسه عملي شوې نه ده. نړیوالې ټولنې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي دوام ته اندېښنه ښودلې ده. د افغان خبریالانو د خوندیتوب کمیټې شمیرې ښیي چې د 2019 میلادي کال له پیله تر دا مهاله د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي 10 پیښې ثبت شوي دي. ملګرو ملتونو په داسې حال کې د خبریالانو په اړه خپله اندېښنه څرګنده کړې چې د کورنیو چارو وزارت په کابل کې د خبریالانو پر وړاندې د 1000 قضیو له څېړلو او بررسۍ خبر ورکړی دی. نړیوالې ټولنې د افغانستان دولت لخوا د خبریالانو او بیان ازادي د خوندیتوب ستاینه کړې، خو ویلي دي چې دا لا هم په دغه برخه کې لومړني ګامونه دي. نړیوالې ټولنې د یو نامال ادرسه په یو ګډې اعلامیه کې د مطبوعاتو د نړیوالې ورځې په درشل کې له افغان دولت څخه غوښتنه کړې چې د خبریالانو له وژونکو سره د جدي چلن وکړي. ملګرو ملتونو همدارنګه ویلي چې د بیان ازادۍ مسله یوازې په قانون کې راغلې خو تر اوسه عملي شوې نه ده. نړیوالې ټولنې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي دوام ته اندېښنه ښودلې ده. د افغان خبریالانو د خوندیتوب کمیټې شمیرې ښیي چې د 2019 کال له پیله تر دا مهاله د خبریالانو پر وړاندې 10 د تاوتریخوالي پیښې ثبت شوي دي. د یاد ادارې چارواکو ویلي چې د دغو قضیو په منځ کې 4 د وژلو پیښې دي او نور بیا د وهلو ډبولو ګواښ او نورو تاوتریخوالو قضیې دي. بلخوا د بیپولو خبریالانو سازمان د 2019 کال ریپورت کې راغلی چې افغانستان د مطبوعاتو د ازادۍ په نوملړ کې د ناامنۍ له امله 3 درجې تنزیل کړی دی او په 121 درجه کې ځای لري. نړیوالې ټولنې په افغانستان کې د ښځینه خبریالانو له ستونزو په ځانګړې توګه په لریو پرتو سیمو کې اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې ښځینه خبریالانې ډېری وخت د خپل جنسیت له وجې له تبعید سره مخ شوي دي. ملګرو ملتونو ټینګار کړی چې په افغانستان کې باید د ژوند په ټولو برخو کې د ښځو حضور پوره او معنا لرونکی اوسي. ملګرو ملتونو په داسې حال کې د خبریالانو په اړه خپله اندېښنه څرګنده کړې چې د کورنیو چارو وزارت په کابل کې د خبریالانو پر وړاندې د 1000 قضیو له څېړلو او بررسي خبر ورکړی دی. د کورنیو چارو وزارت په پام کې لري چې د پولیسو د زده کړو په نصاب کې له پیښو وروسته د خبریالانو د امنیت او هغه کسان چې د قربانیانو مرستې ته وردانګي تدابیر ځای پر ځای کړي. د افغانستان لوی څارنوالۍ د ټولو جرایمو څېړنې ریاست پرانیستی چې
بشري جرایمو او د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي قضایاو ته رسېدنه یې یوه دنده ده. له پلازمینې کابل سره د 9 ولایتونو لاره بغلان کې د معترضو نمایندانو پلویانو د ترافیکو پر مخ تړلې او ګڼ شمېر مسافر دې چارې له ستونزو سره مخ کړي. د بغلان مدني فعالان وایي که د لاریون کوونکو غوښتنې قانوني وي حکومت دې ورته رسېدنه وکړي او که غیر قانوني وي بیا دې د لارې د خلاصون په موخه جدي کار وکړي او لاریون کوونکي دې سنډې ته کړي. 5مه ورځ ده چې د پلخمري په دوسرکه کې او 2مه ورځ ده چې خنجانو ولسوالۍ کې ولسي جرګې ته د نومان محبوب الله غفاري او جلال الدین باجګه پلویانو له مرکز کابل سره د شمالي او شمال شرقي ولایتونو لارې تړلي او مسافرو ته ډول ډول ستونزې جوړې کړي. د مدني ټولنې غړي د یو مطبوعاتي ناستې پر مهال وایي چې لاریون د هر افغان حق دی خو په دې ډول نه چې د نورو خلکو حق دی تلف کړي او زرګونو کسانو ته دې ستونزې جوړې کړي. اعتراض به این شکل درست نیست که 9 ولایت شمال و شمال شرق را با مرکز قطع بکنیم. متاسفانه مردم که از این آبرینی که از این مسیر عبور میکنن بسیار زیاد دچار مشکل هستند، اطفال، زنان، کودکان. خواهش ما از دولت این است که به خواست مشروع این اعتراض کنندگان رسیدگی بکنن. 5 روز در مسیر شاهراه بغلان کندوز، بغلان کابل و بغلان مزار شریف گیر ماندن و تقریبا چند نفر تلف شده. چقدر مردم به مشکلات مواجه است. ما از دولت خواهش میکنیم که به خواستهای مشروع تظاهراتی ها هر چه زودتر رسیدگی بکنه چون مشکل مردم هستند. راه حل مسئله بسته کردن راه نیست. مدني فعالان وایي که د لاریون کوونکو غوښتنې قانوني وي حکومت دې ورته رسېدنه وکړي او که غوښتنې غیر قانوني وي بیا د حکومت د لاریون کوونکو مخه ونیسي او د لارې د خلاصون لپاره دې ځکه جدي اقدام وکړي چې بندېدو یې مسافرو او خلکو ته سرخوږی جوړ کړی. ای است که اگر خواست تظاهراتی ها خواست مشروعشان خواستی که قانون اساسی بر از اونها حق دادن اگر خواستشان مشروع باشه دولت به خواستشان بپردازند و حق مشروعشان را بتن تا باشه که راه اعلا شود مردم از مشکلات اعلا شود و اگر خواستشان مشروع نیست به نظر دولت به فکر دولت نظر به قانون اینا خواست غیر مشروع دارند دولت باید جدا به خاطر رهایی را اقدام بکنند. زرګونه مسافر او موټر چلوونکي چې د لاریون له امله بند پاتې غوښتنې لري چې حکومت دې یا د لاریون کوونکو ستونزې حل کړي او یا دې له اجرایي قوې نه په ګټې اخیستو له لویې لارې معترض کسان څنډې ته کړي او د 9 شمالي او شمال شرقي ولایتونو لار دې د ترافیکو پر مخ خلاصه کړي. وروره ګوله دلته د خپله بررسي وکړي حکومت دې راشي وروره ګوله پوښتنه وکړي ښه نه هم څوک پوښتنه کوي نه وروره ګوله څوک وروره ګوله راغلي دي چې تاسو وږي یاستئ پاتې سولې مړ سولې څنګه سولې مال هم جایداد هم ټول په دا سړک پروت ده وروره ګوله ډارېږو موږ د خپل ځان نه ډارېږو 1000 روپۍ 2000 روپۍ په پیره کې ورکړي وروره ګوله هغه خرچه ختم کړي نور چېرته لاړ شي. دغه رقم خلکو سره باید حکومت خپله غمه وخوري دي چې 10 نفره د ټول ولایت مخه نیولې یا د 8 ولایتو مخه نیولې ده دا باید غمخوري حکومت وکړي. عام خلک هم نیوکې دا لري چې لاریون کوونکي دې له دې زیات نور خپل اعتراض ته په لویه لار چې زرګونه مسافر او سلګونه ناروغان یې له ستونزو سره مخ کړي دوام نه ورکوي او د لاریون په ځای کې دې بدلون راولي خو لاریون کوونکي لا هم په خپلو غوښتنو ټینګار کوي او وایي تر څو چې حکومت غم نه وي خوړلی لاره نه خوشي کوي. له یوې لنډې دمې وروسته بهرني خبرونه. ژوند د بدلون او تکامل نوم دی. هغه چې بدلون او تکامل نه لري ژوند نه دی. اگر می خواهید زندگی بهتر داشته باشید پس خود را بهتر بسازید.
ښه راغلاست. دا هم بهرني خبرونه. له 30 کلنې واکمنۍ وروسته پرون د یو لړ ځانګړو مراسمو په ترڅ کې د جاپان امپراتور د دې هیواد له تاج او تخت څخه په خپله خوښه ګوښه شو. دا لومړی ځل دی چې په تیرو 200 کلونو کې د جاپان یو امپراتور په خپله خوښه له خپل مقام نه ګوښه کیږي. د جاپان امپراتور اکوهایتو د 1989 میلادي کال په جون میاشت کې د خپل پلار هیروهیتو له مړینې وروسته د جاپان د 2000 کلنۍ امپراتورۍ وارث شو. همداراز ښاغلي اکیهیتو شاوخوا 2 کاله وړاندې د سلطنتي ماڼۍ د شورا په غونډه کې په غیر عادي توګه اعلان وکړ چې د عمر د زیاتوالي او روغتیایي دلیلونو له امله غواړي له خپل مقام نه ګوښه شي. د جاپان د تاریخ په اوږدو کې د لومړي ځل لپاره داسې یو ګام پورته کول چې د دې هیواد د تاریخ ټوله مخینه یې وربدله کړه. همداراز له 30 کلنې واکمنۍ وروسته د جاپان امپراتور په خپله خوښه د دې هیواد تاج او تخت پرېښود. دغه راز ویل کیږي چې دغه تاج او تخت به د زوی ته وسپارل شي. په همدې لړ کې د جاپان امپراتور اکیهیتو پرون د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې د جاپان ولس ته په یوې رسمي وینا کې د دې هیواد له تاج او تخت نه ګوښه شو. دا لومړی ځل دی چې په تیرو 200 کالو کې د جاپان یو امپراتور په خپله خوښه د خپل مقام نه ګوښه کیږي. ښاغلي اکیهیتو 2 کاله مخکې خپل تصمیم اعلان کړی و چې غواړي په 15 کلنۍ کې له خپل مقام نه ګوښه شي. د جاپان امپراتور په شاهي ماڼۍ کې د مراسمو په ترڅ کې له خپل ولس نه مننه وکړه چې د واکمنۍ په 30 کلنه دوره کې یې د هغه ملاتړ کړی دی. د اسوسییټډ پریس اژانس د ریپورت له مخې د امپراتور اکیهیتو له ګوښه کېدو وروسته د هغه مشر زوی نوریهیتو چې 50 کلن دی د جاپان امپراتور کیږي. په جاپان کې د امپراتورۍ شاهي مقام یوازې تشریفاتي بڼه لري او صدر اعظم د هیواد د حکومت مشري کوي. ښاغلي اکیهیتو شاوخوا 2 کاله مخکې د سلطنتي ماڼۍ د شورا په غونډه کې په غیر عادي توګه اعلان وکړ چې د عمر د زیاتوالي او روغتیایي دلیلونو په وجه غواړي له خپل مقام نه ګوښه شي. خو د دې کار لپاره په لنډه موده کې د قانون جوړول آسان نه و. اکیهیتو د 1989 میلادي کال په جون میاشت کې د خپل پلار هیروهیتو له مړینې وروسته د جاپان د 2000 کلنۍ امپراتورۍ وارث شو. هغه وخت نوموړی 50 کلن و. په وینزویلا کې د ولسمشر او د مخالفانو د رهبر ملاتړو د پلازمینې کاراکاس په کوڅو کې له یو بل سره نښته کړې. دوی په داسې حال کې له یو بل سره نښتي چې د مخالفانو مشر خوان ګوایدو له خپلو ملاتړو او همدارنګه د وینزویلا له پوځ څخه غوښتي چې د نیکولاس مادورو د رژیم د نسکورولو لپاره د خپلو کې یو موټی شي. ګوایدو وایي توانېدلی چې د پوځ د یوې برخې ملاتړ ترلاسه کړي، خو خبري رسنۍ راپور ورکوي چې د مخالفانو مشر د محدودو پوځیانو ملاتړ لري. څه موده وړاندې د وینزویلا ولسمشر نیکولاس مادورو د کولمبیا سره د هر ډول ډیپلوماټیکو اړیکو د ختمولو اعلان وکړ چې په ترڅ کې له سختو غبرګونونو سره مخ شو. بل لور ته خوان ګوایدو پر پوځیانو غږ کړی چې د نیکولاس مادورو د واکمنۍ د پرځولو لپاره له ده سره یو ځای شي. په ځینو راپورونو کې ویل شوي چې د ټیټې کچې یو شمېر سرتیرو خپل مرکزونه پریښي او بغاوت یې کړی، خو جګپړي پوځي افسران لا هم سوسیالیست مادورو ته وفادار دي. په همدې لړ کې د حکومت مخالف سیاستوال په یو ویډیوي پیغام کې له خلکو غوښتي چې د حکومت پر ضد ملي پاڅون وکړي. د وینزویلا د حکومت د مخالف ګوند مشر خوان ګوایدو د یو ویډیوي پیغام له لارې د حکومت پر ضد د ملي پاڅون غږ پورته کړی دی. هغه د وینزویلا د پلازمینې کاراکاس په یو پوځي هوایي ډګر کې د سرتیرو په منځ کې لیدل کیږي. په دغه ویډیو کې د حکومت ځینې مخالف مشران له پوځیانو غواړي چې د مادورو نظام ور ړنګ کړي. همداراز د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو ویلي دي چې امریکا د وینزویلا د خلکو د ازادۍ د هڅو پوره ننګه کوي. هغه په خپل ټویټر لیکلي دي چې دیموکراسي نشي ماتېدی. د امریکا د ولسمشر مرستیال مایک پنس هم په یو ټویټر پیغام کې لیکلي چې امریکا د ازادۍ او دیموکراسۍ تر پلي کېدو پورې د وینزویلا له خلکو سره ولاړه ده. همداراز اسوسییټډ پریس خبري اژانس د روسیې د رسنیو په حواله لیکلي دي چې ښاغلي پوتین په دې اړه له خپل امنیتي ټیم سره ملاقات کړی دی. د مادورو د حکومت دوو ملاتړو هیوادونو بولیا او کیوبا هغه ته کودتا هڅه غندلې او د لاتینې امریکا له نورو هیوادونو هم غوښتي چې دا
وغندي. د وینزویلا حکومت ویلي دي چې د یو شمېر خاینو نظامیانو د کوچنۍ ډلې یعنې د کودتا حادثه یې شنډه کړې ده. په دغه لړ کې امریکا خوان ګوایدو د وینزویلا د رسمي ولسمشر په توګه پیژندلی دی، خو روسیې خبرداری ورکړی چې د وینزویلا د مخالفینو له مشر نه د بهرنیو هیوادونو ملاتړ کیدی شي په دې هیواد کې د خونړۍ جګړې د رامنځته کېدو سبب شي. همداراز څه موده وړاندې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو مشر ویلي و چې د وینزویلا د تاوتریخوالي په هکله د حقیقت موندنې په موخه لازم دي چې یو خپلواکه تحقیقاتي ډله لاس په کار شي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو دفتر د مرګ ژوبلې د شمیرو ترڅنګ د ریپورټونو په بنسټ اعلان کړی دی چې څه د پاسه 350 مظاهره کوونکي نیول شوي او نور هم بندیان شوي دي. اوس هم د کابل په ګډون د ځینو لویو ښارونو د هوا حالات. قدرمنو لیدونکو، دا و د دې مهال خبرونه. تر بل خبري سرویس پورې مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. تر بیا ښې چارې.